زما عزیزان خبره کلاو ده او صفا ده. دا علما ناست دي، دا مولانا سنجان ده، سلور کال د رسول الله صلی الله علیه وسلم په خوا کې علم زده کړی. سلور کال په سن 65 کې زه حج ته تللی وم او تاسو د خار خلقو راپسې پراپیګنډا کړې وه چې بیت الله شریف ټکې دیندا آیا ته او جان نو نی چھوڑدا آیا ته حج نی کیتا ته مدینه پاک نی گیا. دا لوی عالم ناستے دے په خدای او پاغه حدیث ہوئی چې په مدینه کې تا زما دعوت کړه او کنه وکړه په مدینه کې د پیغمبر خاص خاص زیونه تا ما ته خودلی وکنه دی خو ها شرمېدلو ز تاسو ګورئ کم پلیت چې ضیاء الحق د قوم په پیسو باندې حج تلی گلی دی، د قوم په تیکوئے حج تلی گلی دی، هغه پلیتو له حج ټیلې نه ورکولې او ما چې مزدوري کړې وه او په هغې پیسو حج ته تللی او ماله کعبې ټیلې راکولې. دا ملک د ضیاء الحق جایگیر دی، دا د هغه ملک دی چې چا نه توی او د دې صفت کو اس کو حج بیچ دو، چا دل اپنې سم کړې اس کو حج بیچ دو. دستا جایگیر دی دے علماو نه تپوس کوي چې د ملک بیت المال د ټول قوم مشترک دی چې ټول قوم ورته اجازت نه کړې دا حج به دا سړی جهنم ته روان کړي. حکومت څوک دی چې هغه به د قوم په پیسو خلق حجونو تلیږي؟ حکومت څوک دی چې هغه به د سرکار ځمکې یو کس ته الاټمنټ کوي؟ دا حکومت ستا دی؟ دا بجلیګر ملا دماغ به تر هغې برابري چې کومو دماغو د ایوب جنازه کړې وه، د یحیا یې کړې وه، د بوټو یې وکړه، ستابم کوي. ملا زر نه مري چې تر سو پورې دا سنډاګان ځان نه مخکې کړي. تاسو پوه شوئ په خبره؟ نو زما عزیزانو زه ټیک ټاک غم مه کوئ، انشاءالله العزیز تاسو به وګورئ چې په دې ملک به هغه ورځې خدای راولي چې د ملک قانون به قرآني، د ملک قانون به حدیث د جناب محمد رسول الله. دا زما د مرګرو تاسو ته باسو کو دیوبندی بریلی عزیزانو، دا خو پټه خبره نه ده، د دیوبندی بریلی جګړه پسه ده. ما په خبرو پوهېږئ؟ تاسو ما خیال دی نوی دماغ خلق یی، نوجوان طبقه یی، ماشاءالله په خبره پوهېږئ؟ د عرشی بنیاد معلومه وه چې جګړه پسه ده. زما جلسه په کیسه خانه کې ولې ده او ستا جلسه په چوکیادګار ولې ده؟ پکار دا نه ده چې دا ټولې جلسه هم یوه وې، پکار دا نه ده. ته کیسه خانه کې ولې لګیا یې او زه په ته چوکیادګار کې ولې لګیا یې او زه کیسه خانه کې ولې لګیا یې؟ آیا ستا او زما خدای بیل دی؟ ستا او زما پیغمبر بیل دی؟ ستا او زما قرآن بیل دی؟ ستا او زما مذهب بیل دی؟ ولی ستا او زما جګړه ولی؟ نو جګړه عزیزانو د دې عوامو او د هغه عوامو نه ده چې کوم چوکیادګار کې جلسې ته ناست دي. جګړه
د دې مليانو د هغه مليانو دا په دې خبره پوهیږئ تاسو ټول پاک یو قسم په خدای دې چې تاسو زبرګان یې مونږ به دوزخ ته روان یو تاسو به جنت ته روان مونږ به دوزخ ته ځو تاسو به جنت ته ځئ تاسو خالی او ذهن یې د خدای په عظیم قهر تاسو مونږ اخته کړی یې مونږ په بلا اړولی یې او یا الہی یا تیرے سادہ دل بندے کی در جائیں کہ سلطانی بھی عیاری ہے اور درویشی بھی عیاری بادشاہان پہ بادشاہے کے غداران دی اور درویشان پہ درویشے کے غداران خلوت کے ناس تھی لاس ولور کی اے دوانا پہ میں نو باسے آغدا سے یا اللہ کامیابی یا اللہ او تلاس تش ولا ورکا جی دوانا بمیونو بس خا خا زب زی در تخیر جی دا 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 تاسو خیال را گی نو یا الہی یہ تیرے سادہ دل بندے کدھر جائیں کہ سلطانی بھی عیاری ہے اور درویشی بھی عیاری نو جگرا زمون او داغ ملیان زمون جگرا صدا زمون جگڑا دادا چھے دا لاس خدا پاک محلت لدر کرے گے پا دے لاس با تا مزدوری کے محنت بکے تجارت بکے پا اگے بے گٹھے او تبے خوری ملا تخصیص نشتا چی ملا با تجارت نکئی ملا با مزدوری نکئی امام ابو حنیفہ نہ لوئی چوکو پیدا بشی امام ابو حنیفہ کدزمہ کے پسر مسلمان نو زما دے پا خدا قسمی چے دزمہ کے پسر دے اسلام وجود نشتا تاسو گو رہی امام ابو حنیفہ با تجارت کولو محنت بے کولو پاغی بے روٹائے خوڑا واغا بے خوڑا ٹھیک شو جی دا لوئی لوئی اکابر و علماء دا ٹول تاجر پیش خلق مولانا حسین احمد مدنی جیل نراغے تنخواہ والا نازم وروڑا حساب اکڑو چی ما دمرا ورز درس کرے دے او دمرا ورز زنوم نو دا درس دا ورزی پیسے واغستے و باقی واپس کرے او با کسو گدا سے زمازی زانو جگڑا دا اغوی وی چی پزیارتونو چی کمی شکرانے اچولے کی گی دا روا دی اسے دا اقل خبر سرکو مسئلہ پرید کنی غیرت پکی را میدان تا دیشی دا خود جگڑ خبری نے دی را بیدان تشریح چی خبری پیو اوت پا جماعت کے لگے چی اجائے لوگ بھی آئیں بے شرم بے حیاء ایک مرداد قبر وچ ملائکہ نے پھڑے ہیں تے ملائکہ نے انہوں ہتھوں پھڑے ہیں تے انہیں کہے کہ او بے شرموں کنوں ہتھوں پھڑے ہیں تو اس خبری دی تساقت دی اصلی دین قرآن و حدیث تے بل چشتا دا علماء دے ہوئی اصلی دین چشے دے قرآن و حدیث تے علیکہ راشی کہ انسانان یہ سر در پوری عقل در کیوی قرآن شپک ذرا شپک سو شپک شپیت آیات دے حدیث بخاری مسلم ترمیزی معطا امام مالک ابو داود دا کتابون بکیدو دا شپگت کتاب دی دا اصلی دین دے کپ دی کتابونو کے دا وا چی پا زیارتونو مال گی کے دی او زیارتونو لچیلی بوزی داغے حاصلات خورئی داغے منجورانو زامن دے پی باندے خزی واتی کئی او داغے منجورانو زامن دے پی شراب سکی کپ دی کتابونو کی وو راشی مانا گیرہ کلا کئی پخر بسور شم دخر لکے با پخلا کیون او کنو
Nu beam zorandom. Sărlam de o pe paste zorandom, ce da să de stada heța da cergano cabrestande. Au da gadano, ce da me dar na paspigmu istinei predam. Ia-mă! Dvema habara dada ce rașei Coranul gorei. Coranul gorei ce da gherullah pânum nazar col. Wama uhilla bihi li gherullah. Iau sari daue ce kama larai waagasta. Nuzaba د پیر بابا په نوم یو ګډه لالو ټیک شو د کاکا سه په نوم به یو ګډه لالو د اٹک سه په نوم به یو ګډه لالو راشي قران او حديث کې به وګورو کدا مسله وا ستاو زما د پلار دښمنی نشتا کدا مسله وا خو رازی دا گدان با مونگم بیا خرو کنا رازی که دا مسئله دا سه نوا او دا مسئله دا سه وا چه نظر عبادت ته او عبادت دا غیر الله پا نم بانده کفر و شرک ده چا چه دا لانا سه وا دا بل چا پا نم چیلے و گد و چرگ اومنلو دا گڑ دا خنزیر نام زیاد پلیت دا گڑ پا بسم اللہ یا اللہ اکبرم نپا کیگی نا لالیگی ترغ پورے چترسو پورے دا دے گڑ دا نظر منون کی دا گڑ پا جون دا دیخ پل عقیدین توبہ نہیں ویستی او اغین آبادے پا بسم اللہ یا اللہ اکبر لال کرے نہیں طرح پورے دا گڑ نہ حلائی قرآن گو رہی راشی حدیث گو رہی دا خود ما دا پلار دا کور جائی باقی پیران سہبان دی رو رز خود پیرانو خلاف نیم ززان لب پیر کے دا غوانم اس کمزور شم تقریر کولے نشما وی مپالا کم اسپار خود بیدر کی پتا یارا مپالا کم اسپارا خدا بیدر کی پتا یار زدیر خپ زدیر خپین چی مولا شوے رشار تیم دغا غم باندی کب اختوے بلوائی مزی بوی سیر آگا ورز میں وی دیکھو او گو رہی دا پیغمبر نلوی پیر چوکو وہ پیدا بشی داغه نرستو دا ابو بکر نلوی پیر چوکو پیدا بشی دا عمر نلوی پیر چوکو دا عثمان نلوی پیر چوکو دا علی نلوی پیر چوکو دا حسین نلوی پیر چوکو مونگ سر خودل تا شیاغانو موسیقی شیاغانو زخواخیم زمانم دیر خواختی گورا امام حسینم لوی پیرو وہ کنو پا کربلا کی پا خیمہ کی بچیم ناستی او دا خاندان رسول بی بیانیم ناستی دی او دا باطل پا مقابلہ کی تورا رئیس پیدا او پا میدان کی دا یزید پا فوجیانم رئیخی دی کڑی دی کنی دی نتخو پا 72 کسانو دا زرگون و فوج مقابلہ کے او نن شیب لکون و کروڑون دی پا دی دنیا کی بل سپیڑ ورنکا سورل سوکال اوشو زان پا واحل و مرد الکا دا چکا ہوئی خدا ہم خوار نکا ہوئی سینچ دے سینچ دے پھر خون دل سے گلشن اسلام کو سینچ دے پھر خون دل سے گلشن اسلام کو اور زندہ کر دے پھر شہید کربلا کے نام کو حیدر خیبر ولیکن بازو حیدر نہیں حیدر خیبر ولیکن بازو حیدر نہیں شمر لاکھوں ہیں مگر شبیر کا لشکر نہیں اوش یا حضرات
بریلیانو حضراتو راشی کد ناموس محمدی عاشقان یی نن لوی جهاد ستا د کابل په سرحد روس سره شروع دی. نن لوی جهاد ان قریب تیار دی ستا د انډیا په سرحد باندې. زه او ته به دلته په مالګو جګړې کوو او په قصه خانه کې د بیا ناسونه ته وګورې درته به ګرځي. زه او ته به په مالګې سټي او مولیانې به واوره. پنجاب ته تللی وم په یو عرس ور پېښ شوم. عرس تاسو ګورئ فلانی بابا کا عرس مبارک. د خدای قهر منیسا دا عرس کم کتاب دی؟ عرس دا څه کې لیکلي ما ته وښایئ چې زم شروع شم که نه. زما دا ایمان دی تاسو ته پته ده چې خو یارېدو والا نه یم. یارېدو والا نه یم. او سر کے کٹ جانے کا مجھ کو غم نہیں. سر کے کٹ جانے کا مجھ کو غم نہیں. خم نہ پڑ جائے تیری تلوار میں. سر کے کٹ جانے کا مجھ کو غم نہیں. خم نہ پڑ جائے تیری تلوار میں. زہو یردو والا نہیں. جیل نے یردو والا نہیں. دا قسم دہو دے یردو والا کم شیچ مات حق ثابت شی والله چې اوه ځایه مې څوک کټ کوي چې برملای ووایه. ټیک ده. عرس ما ته وښایئ بیا زمونږ د ملک عرس په قبر او په زیارت درې درې ورځې دبلې غږېږي. درې درې ورځې او څه وایي اسی ګوره دا زه خارۍ ژبه چې وایم تاسو دا خاریان دا مه وایي چې شعر یې پیچھے چیس کې مار دی. قسم په خدای دی زما خاریان ډېر خوښ. زه خپله خاری یم. خار ستاسو جایګیر دی. زه خار کې نه اوسېږم. زه هم خاری یم. دا مه وایي چې شعر یې پیچھے چیس کې مار دی. نه چیس کې مېس کې والا مې نه غوږ کې دی. میا کې وې سچا کام سچا کیا سچا قوالی شریف کون آندے پیا کراچیوں فلانا او سچیاں شیواں کہندے سن کے تیار یہاں آمی نا تو سننے واسطے دشپے زم لاڑ مونگ مالت کے وعدو قوالی ہوئے لچے اللہ کے پلے میں وحدت کے سوا کیا. دا قوالی وجی اللہ کے پلے میں وحدت کے سوا کیا ہے. جو کچھ ہم نے لینا ہے لے لیں گے محمد سے. دا سی ورسرے دس سے چلمو کو اللہ کے پلے میں وحدت کے سوا کیا ہے. جو کچھ ہم نے لینا ہے لے لیں گے محمد سے. تاسو وای پی ایمان چی دا پیغمبر دمر تعریف چی خدای پی بیزت اکی دا با خدای گوارے کی. عیسائیانو عیسیٰ علیہ السلام سرا دمر مینہ اکڑا چی دا خدای زوی ورتا ہوئے نو پی کافر شو کنشو. دای قوالی و سار ما تاوی چه مولی صاحب سنے راتی منہ کہ ڈاڑا کہ جیا سچیا شاہ منہ کہ منہ کہ اے دس کہ راتی اے شاعر جڑے اشعار کہندا آیا اے بڑے سچے ہیں کہ قرآن بہت سچا ہے. ویلے قرآن بہت سچا ہے مالونو کتنے پیسے دیتے نہیں. ویلے 1000 روپیہ من ملو 200 دے دے کہ میں ایک سورت قرآن دا پڑھیں. قرآن ان اشعار سے زیادہ سچا. ایک ثابت سورت پڑھنے تے 100 روپیہ نہیں دینے تے دبلے مار نو راتی 1000 روپیہ دیتائی تے دبلے مار دے الفاظ بھی شرک اور کفر دے.
مردے اور زیارت اور ولی تسی قوالیاں اور دبلیاں تے بخشوان دیو تے پھر ماں پیو جد مر جان دینے تے گھرچ ملا منگا کے ختم کیوں کر دے 40 دن زیارت والے دن تسی طالبہ تے امامہ نو منگوا کے ختم کیوں کر دیو ڈھولکی تے دبلے تے باجے لے جا کے انہ دے قبر تے بجایا کرو بخشے جا سکتے داولیاؤ پا قبرونو دبلے گا گولو دا خدا قہر نیولیا کاؤ ڈالا سکے ڈالے بے پوگا کڑی ڈالے او ڈولکے بور سر کیوں میاں وہی میرا سرکار دی ڈالی پی جان دی زمان پا بالا مانے تیری یہ وغنجی پیدا کرے آئے مخ کی گلو نہ ورہ چوش او سبا ڈلکی غگی گی او دا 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 کسڈا بچی زما مولانا دا خمینی نامو آغستا خمینی پریدا خدای دی منگل آغا قوت را کی چه تمانا پا قبر کی بیا کینے سنگا تمانا قبرو نا دا چرسو نو آڈے سنگا جوڑے تمانا کلبو نا دا شرابو نو آڈے سنگا جوڑے تمانا دا صدرات خزے لیڈا پا موٹر کے ناستی او لیڈائے دکانونو کی انگتی علکانو سراجی زتانا سرمن پا ولارو باسم کنو باسم دوس بغیرت قوم شرم دل قوم چاکی چی حیاء نہیں چاکی چی غیرت نہیں چاکی چی ایمان نہیں تور تا گورے اوستا خزا پردی دکاندار سرا پا سودا کی خبر کئی ستا سر دا پری کولو نده دوائی پا ایمان که دروغ ویم رشی زمان سر پری کئی تالا شرم ندر کم شے چه قدرت قرآنو گوره دا علماء ناستی هن لباس لکم و انتم لباس لهن قرآن ویلی دی قل للمومنین یغز من ابصارهم سڑو تو آیا چه خزے او گورے استرگی خکتا کئی وقل للمومنات یغددن من ابصارهن خزو تو آیا چه سڑی او گورے استرگی خکتا کئی دا قرآن ویلی دی زما پلار ندی ویلی زما نکر ندی ویلی زما دا کور قانون ندی قل للمومنین یغدو من ابصارهم وقل للمومنات یغددن من ابصارهن نن چه خز پلار روانی سڑو تا چنگا گوری چه باز خلق دا پراپیگنڈا کڑی وا چه دے بجلیگر مولا دماغ خراب شد نو دراتلو غرض میں داو دنیا تو باندے راغلے یو خدا چھے ڈاکٹرانو ماتوے چھے تب یو میاش خبریم زر پزورا زورا نکے دو امدہ چھے تقریرو نہ بنکے نما وقتی زما دے مرگرو ڈیر اسرارو نماوے چھے کز پا تیزا خبری شروع کم یا جلسہ شروع کم خو مڑکے گم بکنا نو دے مرگ نا با ما خلاسی چوک نو مال آئے کاش آوئی نکل جائے دم تیرے قدموں کے نیچے نکل جائے دم تیرے قدموں کے نیچے یہی دل کی حسرت یہی آرزو چہ دے سردار کونین صلی اللہ علیہ وسلم جلسوی او زپ کے داغ سیرت پاک بیانو ماہ او زما ساوزی نو دین اللہ سعادت بل سکے دے نو زما عزیزانو زما دماغ با انشاءاللہ تر اغی پوری ٹکوی چھ تر سو پوری دا خراب شوی دماغ والاو لا شونا میں خاورو تا نہیں استو دماغ دا اغا چا خراب دے چھ سوک پا دین پورے ٹوکی کر
دماغ دا اغا چا خراب دے چا سوک دین پورے مسخرے کئی دماغ دا اغا چا خراب دے چا چا دین نا کھڑاؤنا جوڑا کرے دا دماغ دا اغا چا خراب دے چا چا دین دا خیٹے او دا روٹے دا پارا ذریعہ گرزو لے دا دماغ زمونگ ندے خراب چھ مونگا دلاس مزدوری کو اور اٹھائی پہ خرو محنت کو اور اٹھائی پہ خرو دماغ زمونگ ندے خراب دماغ دا اغا چا خراب دے چھ دا چا خوراک دا زیارتون و شکرانی دے دماغ دا چا اغا چا خوراک دے چھ دا چا خوراک دا پیرانی پیر سے بھی اول سمی دے دماغ دا اغا چا خراب دے چه دا چا خوراک ذریعه دا زیارتون و مال گیدی دماغ دا اغا خراب دے دماغ زمونگ نده خراب.